نن به زموږ خبرونه په څلورو حصو کې به وي. د افغانستان او د پاکستان په فرضي کرښه د ډیورنډ په کرښه د لالپورې په سیمه کې جنگ روان دی. جنوبي وزیرستان کې د رزمک، مکین او لدا په سیمو باندې بمبارد کړی دی. بلوڅو وسلوالو برید کړی دی. 4 تنه د اف سی عسکري وژل. کره معلومات، بیلابیل نظرونه او ځانګړي بحثونه موږ پر ورځنیو سیاسي، کلتوري، اقتصادي، چاپیریال اړونده او ورزشي موضوعاتو بحث کوو. لیدونکو اوریدونکو ګرانو هیوادوالو، سلامونه او احترامات مې ومنئ. نن به زموږ خبرونه په څلورو حصو کې به وي. یو دا چې د ټي ټي پي د خوا نه اعلامیه صادره شوې ده د هغه موقف چې پاکستان په ملګرو ملتونو کې نیولی دی. دویم د افغانستان او د پاکستان په فرضي کرښه د ډیورنډ په کرښه د لالپورې په سیمه کې جنگ روان دی. دا دی چې پاکستان فوز نور له لاره نه ده پیدا کړې، اوس په مظلومو خلکو بمبارد شروع کړی. شمالي وزیرستان او جنوبي وزیرستان د بمبارد لاندې دی. دریم خبرونه به د بلوچستان نه لرو، هغه به تاسو ته وړاندې کړو. او څلورم د خیبر پښتونخوا د جهادي سیمې نه به تاسو ته خبرونه وړاندې کړو. نو دا په څلورو حصو کې دا زموږ نن دا پروګرام دی. د دوستانو پښتنو ته به سبا ته بیا خاصه برنامه هغه ته به ځوابونه ورکړو. نن به دا موضوع هم دې ته مختص کړو. ټي ټي پي په خپل اعلامیه کې دا ویلي دي چې په ملګرو ملتونو کې د شورای امنیت په دایته چې منیر اکرم د پاکستان لاسپوڅي حکومت استازي کوم تورونه په افغانستان لګولي دي، دی دا ویلي چې دا بې اساسه بې بنیاده تورونه دي، دا هیڅ د حقیقت سره ربط نه لري. منګه د افغانستان نه بلکې د خپل د سیمې نه، خپل د خلکو د منځ نه د پاکستان د پوځ په مقابل کې جنګیږو او زمونږ خلک زمونږ ترڅنګ ولاړ دي او منګه د خلکو په مټ باندې خپل د وطن د ازادۍ لپاره لګیو، خپل مبارزه کوو. دا جګړه زمونږ چې ده دا د ازادۍ د خپلواکۍ لپاره ده، د پنجاب د ازادۍ نه، د پنجاب د غلامۍ نه. او په دغه لپاره د دې د خبرې چې دی دا تهمت دی محض د بدنامولو لپاره. منګه د افغانستان نه بلکې د پاکستان د پاکستان اردو په مقابل کې جنگیږو. نو د دې د خبرې دا کړي چې دا د پاکستان د پوځ د استخباراتو تبلیغات دي په نړۍ کې مجاهدین او اسلامي امارت بدنامي او د دنه ذاتی ګټي اوچتي. دویم دغه دوی چې رد کړی دی په دې اعلامیه کې هغه دا دی چې بل ورځ د امریکای سفارت په اسلام آباد کې ویلو چې امریکایان یا څوک چې امریکایي پاسپورت لري هغه د فیصل مسجد سیمې ته نه ځي، هلته ورته خطر دی. او یو عکس خپور کړی چې په هغې کې د ټي ټي پي د بیرق دغه پکې او داسې ښودل چې دلته د یعنی ترهګر دی سیمه کې دی او دا خطر دی. نو دی دا کړی دی چې په دغه عکس سره او دغه سره زموږ کوم هیڅ اړیکه نشته دی او موږ زموږ د خوانه مساجد او مقدسه ځایونه دا ټول په امن کې دي او موږ دلته کوم چا باندې حمله نه کوو او دغه نه په حساب داسې یو ناوړه ګټه نه اوچتو. فلهذا خلق د دې پروپاګاندا پسې نه ځي، هلته چاته کم خطر نشته او نه هلته موږ په چاته کم ستونزه جوړو. نو دا خبر هغه رد کړې ده، ویلي چې په امریکا د بدنامۍ لپاره دا هم یو پروپاګاندا دی چې د مجاهدینو په خلاف کې یو ته د ترهګر لفظ استعمالي. موږ ترهګري عملیات نه بلکې جهادي او د ازادي بخونکي خپلواکۍ جنگ دی چې روان دی او دې ته به ادامه ورکو. دویم دغه دا دی چې د پرون رئیس دی بیگان تر ناوخته نه چې یو جګړه شروع شوې ده په لالپورې سیمه کې چې د افغانستان او د پاکستان د ډیورنډ کرښه باندې فرضي کرښه باندې نږدې سرحد دی. هلته د افغانستان د اردو خپل د ټانک لپاره کنده کنله چې دا ټانک پکې په ځای کې دا کې په دغه وخت کې چې دی دا کنده کنله پاکستاني پوځ په دې باندې وار کړی دی او بالمقابل حمله د اسلامي امارت د مجاهدینو د خوانه هم شوې ده د فوز له خوانه او د هغې دوه پوستې د اورلاندې نیولې دي او جګړه تر اوسه پورې دوام لري، یعنی کوم نتیجې ته نه دی رسیدلی. دریم خبر دا دی چې د
پاکستان پوز د مجاهدینو په مقابل کې په عملیاتو کې خپل د ناکامۍ نه پس داسې یو دغې ته مخه راوړې ده چې د جهازونو په ذریعه باندې په خلکو باندې حمله کړې ده، په ملکي او عوامو خلکو باندې، او په شمالي وزیرستان کې د میرعلي، میرانشاه او وانا په سیمه باندې بمبارد کړی چې د دې په نتیجه کې په سلهاو تنه شهیدان شوي دي او په لسګونو کورونه وران شوي دي او ماشومان او زنانه پکې په شهادت رسول شوي دي او دغه ظلم او بربریت د پاکستان پنجاب پوز کړی دی او په دې د شهیدانو په وینې د لاسونه سره دي. د پاکستان پوز په جنوبي وزیرستان کې په زنګار په سیمه کې په یو مزي کې چې په 15 کور وران کړی دي، په یو کور کې 4 ماشومان او یو بچی دا په جسدونه د خاور نه رایسل شوی دي. په بل سیمه کې د جمال الله په نامه باندې په وطن په کور چې بمبارد شوی دی، د هغه 4 بچیان غټ 3 وړ بچیانی او یو زنانه په شهادت رسیدلی. دا د نمونې په تور یعنی په یو کور کې یو ځکه دا رقم ته 15 تنه دلته 8 تنه دا رقم ته وی چې د مړو تعداد د سلطنو نه زیات دی او دغه بمبارد په دغه ټولو سیمه باندې شوی دی او حتی دغه تیاری د افغانستان سیمې تم راوختي دي، دلته هم ګرځنده د حرکت کړی دی او بیرته تللی دي، خو په افغانستان کې بمبارد نه دی کړی ځکه داسې خبرونه راغلي چې په برمل باندې دوباره بمبارد کړی، خو هغه خبر بیا رد شو، ویل چې په برمل باندې بمبارد نه دی شوی، خو دی همداسې هوایي او گردش نظامی کړی دی او بیرته تللی دي. خو د افغانستان اردو کې دغه توانایي او دغه وسله ورسره نه وه چې دا جاس چې راځي دا وولي او لاندې وغورځوي چې دا دوباره د افغانستان د فضایي حدودو ته را نشي. موږ اسلامي امارت ته بار بار همدا وایو چې ځانونه جوړ کړئ، په دغه تنه په دغې خبرو باندې دغه نه کیږي چې تاسو د ساينس مبا کوئ او علم ته شا کوئ او بس مدرسو ته زور ورکوئ، په دې باندې افغانستان نجات نه پیدا کوي، دښمن در باندې قوي دی، راځي د مدرسو سره مالوزوي، نه به د پګړۍ پاتې شو نه به د ګیره پاتې شي، هر څه به درته تباه کړي. راځو د بلوچستان په سیمه کې د نن خبرونه لرو. په بلوچستان په پنجګور ماند سیمه او 8 تنه نورې ورته ژوبل کړي دي. دا د بلوچستان په پنجګور ماند سیمه کې شوی دی. همدارنګه د کوټې په ښار بروري علاقه کرانی چک پوسټ باندې نامعلومو کسانو 4 لاسي بمونه غورځولي دي چې مرګ ژوبله اړولې ده، په خپله تښتېدلي دي. همدارنګه په بلوچستان کې آواران او مالار فوجي کمپونو باندې درانه جګړه اوس هم روانه ده، د مرګ ژوبلې نتایج نه لاسته نه دي راغلي، کله چې هغه لاسته راشي ستاسو حضور ته به وړاندې کړو. اوس راځم د خیبر پښتونخوا متعلق راپورونو ته. ولایت جنوبي وزیرستان ولسوالي شکتوی په نظامی پوستې باندې چې الته نظامی مورچه وه حمله شوې ده او الته فوزیانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. ولایت بنو فتحخیل پولیس پوستې باندې حمله شوې ده، 2 پولیس اهلکار وژل شوي دي او 3 نور ټپیان کړلی شوي دي. همدارنګې پرون ولایت خیبر ولسوالي باړې د تیرا سیمه کې د نظامی پوستې باندې حمله شوې ده چې دا د بوټان په سیمه کې وو او د دغه جنگ چې د شپې د خوانه دوام درلوده کافي کسان پکې وژل شوي دي او ډېر زیات زخمیان په منطقه کې پاتې دي. همدارنګې په پرون 14 د فبروري ولایت سویلي وزیرستان د ولسوالي شکی او تانه شکی باندې حمله شوې ده، یو پولیس پکې وژل شوی دی او یو تعداد نورې زخمیان دي او د 3 تنو زخمیانو حالت ډېر تشویشناک ښودل شوی دی. یوه نظامی کامره ویجاړه شوې ده او یو د پولیسو موټر هم ویجاړ کړلی شوی دی او د کاره ولوېدلی دی. همدارنګې د 14 د فبروري پرون ولایت وزیرستان جنوبي ولسوالي تیارزی د کاروان منځي ګیټ په سیمه کې
مجاهدینو حمله کړې ده، 2 عسکري وژلي دي. او په همدغه سیمه کې یعنی د کاروان منځي ګیټ سیمه کې 3 مختلف نورې حملې هم شوي دي چې د هغې په نتیجه کې 1 عسکر وژل شوی دی او نور تعداد زخمیان دي. او همچنان د همدغې کاروان منځي ګیټ په نږدې په ځنګلي ساحه کې هلته کومه پوسته په ځنګل کې وه، په هغه باندې هم حمله شوې ده. ډېر کسان یې پکې وژلي او مړه کړي دي. یعنې په دغه یو سیمه کې کم از کم 15 مختلفې حملې شوي دي. همدارنګې 18 فبروري ولایت سویلي وزیرستان ولسوالي شکتوی زاګاړ بجلی نری سیمه کې د دراسکو په ذریعه حمله شوې ده. یو فوجي افسر وژل شوی دی. او دوهم برید په همدغه ولسوالۍ اړوند د بنګشخیلو په کلا باندې شوی دی چې هغه هم د دراسکوف په وسیله او 1 عسکر دلته هم وژل شوی دی. 18 فبروري درې اسماعیل خان ولسوالي کلاچې او لونی پولس سیمه کې د پوز په کاروان باندې چې کوم یو تابع شوی بمو هغه چاودنه کړې ده. زغروال موټر ورته خراب کړی، یو ټانک یې ویجاړ کړی دی. 2 تن عسکر چې په دې ټانک کې سپارو هغه د منځه تللي وژل شوي دي او نور عسکر چې دی په شاوخوا ورسره هغه زخمیان کړلی شوي دي. او مجاهدینو دا ویلي دي چې دغه حمله چې موږ نن کړې ده چې دی دا ټانک او عسکرو او دا پکې وژلي، دا موږ د ثاقب ګنډاپور چې والي د دې سیمې و د هغې د شهادت په دغې کې موږ دا عملیات کړي دي او د هغې غچ مو اخیستی دی. همدارنګې 18 فبروري ولایت کرمې ولسوالي ډوګر د تور غر کلي په سیمه کې مجاهدینو د TIA د راپور په اساس باندې یو جاسوس عبداللطیف ولد سیلف کمال نیولی او محفوظ ته وړی. هلته تحقیقات یې نه کړي دي. پس له اقرار نه او عفو غوښتلې نه د مشرانو په وساطت سره خوشي کړلی شوی په دې شرط چې بیرته به دښمن سره نه ځي او هغوی سره به همکاري نه کوي. او همدارنګې په همدغه سیمه کې مجاهدینو د FC په ځواک باندې بشپړه توګه حمله کړې ده او په دغه حمله کې د دوی وسایل ویجاړ کړلی شوي دي او ډېر کسان پکې زخمیان دي. 18 فبروري درې اسماعیل خان قلاچې ولسوالۍ کې مجاهدینو بمي برید کړی دی چې پوځي وسایل او دای ویجاړ کړي دي او د کارۍ ویستلي دي. دا و د نن ورځې خبرونه او بالخصوص د افغانستان او د پاکستان په سرحدي پوله باندې جګړه او د افغانستان ناتواني چې نشي کولای د پاکستان جهازونه وولي او دغه بار موږ اسلامي امارات وایي چې دغه توانایي دی باید پیدا کړي چې د پاکستان جهاز باید نور دی خواته رانشي. او په عین حال کې د پاکستان د ظلم او بربریت چې د مظلومو پښتنو باندې بمبارد کوي، اوس باید پښتانه را بیداره شي، خپل د ازادۍ لپاره باید ودرېږي او د مجاهدینو مټ ونیسي تر څو پاکستان د دغه ظلم او بربریت نه پښتانه نور راووځي. نو نړۍ باید دا ټول وګوري، د دې راپورونه باید نړۍ ته ورسول شي او همدارنګه چې پاکستان په افغانستان تهمت وي د تهمتونو ځواب باید ورکړلی شي. ډېر قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو، سلامونه او احترامات مې ومنئ. نن هم د جهادي څپونه خبرونه نه لرم او نورې پوښتنې نه مې دي اخیستې، څنګه مې چې په تېره برنامه کې وعده کړې وه چې یو ورور په نامه د عمر نظري پوښتنې را لیږلې دي، چې نه پوښتنې کافي زیاتې دي، 5-6 دي. نو د ډېرو پوښتنو په وزن دغه یو تن پوښتنې مې راخیستې دي، ټول ته به ځواب ورکړم، د ډېرو نورو پوښتنو ته به هم ځواب لاړ شي او ایله دغه یو برنامه په دغه باندې به وشو کولی. د دې اوله پوښتنه دا ده چې آیا روسیه به د G8 په ډله کې شامله کړلی شي که نه شي. G8 چې کله روسیه شامله شي G8 کېږي، غیر دغه نه دا G7 ده. یعنې د معنا دا ده 8 غټ قدرتونه، Great 7 یا Great 8 چې اقتصادي قدرتونو ته د کلمه استعمالیږي. یو G7 G8 لرو او بل G20 لرو چې 20 لوی اقتصادونه دي د نړۍ سره راټولیږي د نړۍ په سطحه او د نړۍ هغه مشکلاتو ته او دته په حساب
د مرستې لپاره سره راټولیږي پیسې چې بیا دغه نړیواله بشري مرستې اقتصادي مرستې د ملګرو ملتونو دغه ټول د دغه قدرتونو په انحصار کې دي او په همدغه راغونډېدلو کې دوی د نړۍ هغه سرنوشت هم ټاکي او خپل په منځ کې ویش هم کوي ځکه چې هر یو خپل په منځ کې د خو د دنیا ملکان دي یعنی د ګریټ 8 یا ملکان د نړۍ نو آیا روسیه به د دې غړی شي که نه شي په کوم رقم چې د ټرمپ او د پیوټن ترمنځ خبرې روانې دي که د ده په رڼا کې وګورو که چېرته دی په د خپل خبرو کې کامیاب شي ځکه چې دا دویمه پوښتنې ته ځکه له ځواب وایم په دې کې تاسو بیا دا معلومیږي چې که چېرته دی په مثبت خواته لاړل نو روسیه به د ګریډ 8 خواته لاړه شي او که چېرته دی منفي خواته لاړل دی ګریډ 8 خواته نشي تللی یا جی 8 خواته نشي تللی دویمه پوښتنه د ورور دا ده چې د ټرمپ او د پیوټین لیدن په عربستان سعودي کې په څه معنا دي تاسو معلومه ده چې ټرمپ ویلو چې زه قدرت ته راورسېږم نو زه به په 40 ساعتو کې د یوکراین جګړه ختمه کړم خو هغه چې کله قدرت ته راورسېده څنګه چې موږ مخکې تاسو پیشبیني کړې ویلو چې دا کم خبرې دی کوي هغه عملي نه وي ځکه سیاست کې دننه هغه رسومات او عادات دا ډېر فرق کوي نو ځکه چې د کله کرسۍ ته راورسېد نو د اعلان وکړ چې 100 ورځې ضرورت دي چې زه دا موضوع د یوکراین مد نظر ونیسم غور لاندې او بیا تصمیم ونیسم دا به چېرته حل کوو اوس د تاسو ته معلومه ده چې وخت د میاشتې یعنی د ورځې په پوره کېدو کې دي د قدرت رسېدلو او د ورورو قضایا کم شیان چې د پیشبیني وکړل ادعاګانې وکړې په هغې کې د ته کامیابیګانې په لاس ورنه راغللې مخالفتونو سره مخ شو او کم اخطار چې د غزې په هکله ورکړ او اردن او مصر داسې وګڼل لکه غلام باندې چې بس زه به دې ته حکم وکړم چې د عربان واخلي دا به هلته لاړ شي او د هغې د خوا نه هم مثبت ځواب رانغی او د ده دغه پلان هلته ناکام شو او خپله وزیر خارجه دا اعلان وکړ چې موږ منتظر دی او پیشنهاد د عربي نړۍ ناستو چې هغې موږ ته پیشنهاد وکړي چې د سیمې د موضوع د حل لپاره موږ باید څه وکړو دا خپله یو ماته وه د ټرمپ لپاره نو د ده لپاره د کله چې د روسیې وزیر خارجه او د امریکې وزیر خارجه مارکو روبیو او سرګی لاوروف چې دا زنګ هم ورته مارکو روبیو وهلی و سرګی لاوروف ته او په ډېرو قضایاو سره خبرې وکړې په هغې کې یوه قضیه دا وه چې د مشرانو لیدلو باندې دی بحث وکړي تاسو معلومه یې دې نه مخکې یو ټلیفوني تماس په منځ د ټرمپ او د پیوټن کې هم شوی و هلته پیوټن ټرمپ ته دعوت ورکړی و چې دی باید راشي ماسکو کې سره لیدنه وکړي بیا ټرمپ ورته ویلو چې نه زما ستا اول لیدنه باید په درېیم ځای کې وسي او هغه ځای ورته نوم اخیستی و چې عربستان سعودي اوس راځو چې ولې عربستان سعودي چې دا پوښتنه د ورونو کړې چې د عربستان سعودي کې ولې دا ناسه کړې دا ډېره مهمه پوښتنه ده او ده کې دغه موضوعات به ټول راشي چې دا جی 8 ته به مځي که به نه ځي په عین حال کې نن چې کومې خبرې د مارکو روبیو او د سرګی لاوروف په منځ کې شوي هغه کې د یو داسې لاین دغه شوی دی چې باید تماسونه په منځ کې زیات وسي اجنډا به د خبرو په منځ کې څه په کم مسایلو باندې توافق باید دی سره کوي د اتومي جنگ نه د مخنیوي لپاره په طرف د ارتقا د ترقۍ د تللو لپاره دا دغه کړی دی چې نړۍ په یوازې دی چې اتومي قدرت خپل زیات کړي د کمولو باندې باید دوباره بحث شروع شي نو دی دا دغه وکړه چې دا ناسه به په عربستان سعودي کې کېږي عربستان سعودي ولې انتخاب شو هغه څو علتونه لري یو دا دی چې خپله ټرمپ په عربستان سعودي کې ډېر زیات اهداف لري چې دا باید هلته لاړ شي یو تاسو معلومه وه چې د محمد بن سلمان سره چې دغه وکړو هغه وویل چې د ټرمپ د حکومت په دور کې به موږ 600 میلیارده ډالره د امریکې نه د اسلحې خریداري او دا به وکړو
د ټرمپ اشاره دا و چې دا باید 1 تریلیون ته لاړ شي. 1 تریلیون باید عربستان سعودي دا وکړي. او کله چې د امریکای رئیس جمهوران کله قدرت رسیږي د اول سفر سعودي ته په دې کې چې د دې کوم پیسې ضرورت یا خپل هغه خساره پوره کوي نو د التزي د عربستان سعودي نه هغه پیسې ترلاسه کوي. د لپاره عربستان سعودي ته د سفر د ډیر اړین دی. دویم دا دی چې عربستان سعودي د داسې فکر کړو چې زموږ په یو اشاره سره به اسرائیل په رسمیت پیژني او د کوم پلان وړاندې کړی د غزې په حصہ کې دا به تطبیق شي. د هغه ته سعودي مخالفت ښکاره ک او پیسې ودرېدل په مقابل کې. نو د یو ګوشمالي لپاره هم التزي چې ځینې شیان ورته غوږ کې وایي چې ډېر زیات ځان جګ جګ او شخ کوي ما نو هغه بیا دوی په ترتیب پیږي چې دا هم د پیسو مسله به ورسره کړي هم به یو ګوشمالي ورته ورکړي او هم په سیمه کې چې د دې کومې پالیسیګانې دي هغه به هغه دوی ته وایي چې دغه شیان کوو او په دغه باندې به تاسو رفتار کوئ که نه کوئ دغې نتیجې سره مخ کیږئ. دا یو واضح دغه دی. بل دا دی چې عربستان سعودي درېمګړی ځای دی. هلته پیوټن به هم راشي دوی به هم راشي او د دې ناسته به هلته په حساب د عین حال کې عربستان سعودي ته یو امتیاز غونډه به چې دوه لوی قدرتونه دي په خوره کې راځي ډیپلوماټیک توګه. یعنی دی یو خان عربستان سعودي ته یو دغه ورکوي چې دا د دومره ارزښت هم درکه خو د بل خانه غوږونو کې ورته چې کومې خبرې کوي هغه ګوشمالي هغه خپل په ځای او په لارې ته راولي چې د دې اهداف تعیین شي او د هغې مطابق دوی رفتار وکړي. چې د دې کې د پیوټن او د دغې ترمنځ په ناسته کې لاوله لویه مسله د یوکراین ده چې د یوکراین مسله دوی سره هلته حل کړي او نتیجې ته ورسېږي ځکه چې ټرمپ واضح اعلان کړی دی چې کومې سیمې روسي نیولې دي هغه بیرته د غوښتلو موږ ترېنه تقاضا نه کوو. یعنې کوم سیمې چې نیولې هغه به نیول کېږي قضیه به حل کېږي. امریکا به نور د یوکراین سره همکاري نه کوي. د پیوټن غوښتنه بالکل واضح ده چې تاسو دغه تقاضا چې دا باید په ناتو کې شامل شي د دې نه باید لاس وینځل شي او په خپله ناتو اوس د ماتې خواته روانه ده او کېدای شي ناتو ډېر زر تیتو پاشانه شي او د منځه لاړه شي ځکه چې امریکای خپل مرستې ورته ویلې دي چې تاسو د اروپا د ساتلو لپاره خپل مصارف باید خپله پوره کړئ او دا مصارف زه نشم درکولی ځکه تر اوسه ډېر بودیجه امریکای په غاړه اخیستله. هر څوک باید خپل تر وسو توان باید کومکونه وکړي او دا وکړي. نو په دې اساس سره د ناتو سره د امریکای هغه تمایل او خواهشات اوس مخ په کمېدو دي او دلته د روسیې سره که دغه جوړه دوی وکړله د یوکراین قضیه حل کړله ځکه چې د یوکراین د قضیې د حل کولو لپاره پیوټن د سوریې نه ووته یو غټ امتیاز یې هلته ورکړ. نو دا دومره لوی امتیاز و چې د امریکای او د اسرائیل لپاره لویه برتري په سیمه کې په هلته پیدا شوله او دوی په حساب په شرق الاوسط کې لوی لاس پیدا کړ. نو د هغې په مقابل کې د یوکراین نه تېرېدل امریکای ته دومره غټه مسله نه ده. په عین حال کې دا بوج د اروپایانو په غاړه ولوېدل د یوکراین دا یو بله معضله دی ته پاتې کېږي او امریکا غواړي د دې بوج نه د دې مصارفو نه ځان وباسي او د اوس هم چې کوم معاهدو دپاره خبره کړې د هغې په مقابل کې ځینې معدني مواد چې په یوکراین کې دي او د امریکای په کار دي چې پکې ویل کېږي په حدود د 1500 میلیونه ډالرو پورې دغه دوی کوي چې باید دوی هلته سرمایه ګذاري وکړي او هغه معدن او دا راوباسي ویسي تر اوسه پورې دې کوم قرارداد ته نه رسېدلي. که هغه واخیستل نو دی به دکې او دا د زلنسکي د حکومت به په دې شکل کې نه پاتې کېږي دې کې به هم تغییر راځي. یعنې دا هغه نقطه ده چې امریکا او روس غواړي دلته سره خپل تعاملات سم کړي د جنګ نه د سولې خواته لاړ شي او په آینده کې دی غواړي چې تسلیحات کم کړي او د هغه مشکل چې د اروپا سره د روسیې او د دې راغلی دی اروپا به خپل مشکل کې پاتې امریکا به خپل ستونزه دې سره حل کړي. امریکا به د چین خواته مخه کړي او خپل اقتصادي رشد خواته به مخه کړي. نو دې بابت نه مخکې ما تاسو د مخکې پوښتنې په مقابل کې ویلې چې ممکن دا دی چې روسیه چې ایر خواته بیا لاړ شي که چېرته دا مسله د یوکراین ختمه شوله او دې کوم بله ستونزه هلته مخکې نه شي او د تسلیحاتي کمښت هم راولي په اتومي مسایلو کې نو د جي ایټ خواته تګ ممکنه دی. راځم دې ته چې سفر د اردوګان اندونیزیا مالیزیا او پاکستان ته په څه هدف و. څنګه چې تاسو معلومه ده د اسلامي نړۍ د سوریې په دغه کې مرداره لوبه وکړله او دوی ډېر څه خپل د لاسه ورکړل. ایران هم هر څه بایللي دي، عراق هم بایللي، ترکیې هم بایللي
دا ټول ورخطا دي ځکه امریکا د ګواښ په حالت کې ده. امریکا غواړي چې د روسیې سره خبرې جوړه شي، نور عربانو سره به دی ګوري او د هغې ته ګوشمالي به ورکړي، او همچنان ترکیه یو د ممالکو نه ده چې د امریکې د عتاب لاندې راتللی شي. نو اردوګان دا موضوع ته متوجه شوی دی چې اسرائیل او امریکې په سیمه کې لاس بره را پیدا کړی دی. د دې لپاره ګواښ دی. اوس د خپل د غلطو پالیسیګانو د سیاسي کولو لپاره اندونیزیا، مالیزیا، پاکستان ته لاړ، قراردادونه وتړل، د هغې سره ځینې استراتیژیکې خبرې وکړلې، د خطر نه یو بل خبر کړل چې دا خطر ته نه موږ ته نه د اسلامي نړۍ ته دی، باید سره متفق شو. او کېدای شي احتمالي بل سفر د اردوګان ایران ته یو د ایران نه د هغې کړنې خپل معذرت وغواړي چې دی کړی دی، نو بیرته هغې سره هم خپلې اړیکې جوړې کړي. نو خلاصه د دې دغه تګ د یو نوي اسلامي نړۍ د اتحاد، اقتصادي، نظامي او سیاسي اتحاد لپاره دی. ځکه خو په دې سفر کې دوی ډېر تړونونه نظامي هم وکړل، ځکه چې دغه چې دی ترکیه ځینې داسې وسایلو تولید لکه د تیارو، د ټانکونو او د میزایلونو او د پهپادونو لري، د ډرون چې هغه اندونیزیا، مالیزیا او پاکستان نه لري. نو هغې سره دا معاهدې هم شوي دي. دغه خرڅون به هم یو بل ته کوي، یو د بل ضرورتونه به هم پوره کوي. او په ضمن کې په دغه باندې چې اسرائیل او امریکې څه لوبه شوره کړې د دې د احتمالي د مخنیوي لپاره دوی سره خبرې کړې دي. بله پوښتنه د دې ورور دا ده چې دغه ښځه چې په لندن کې ونیول شوله د داعش په نوم باندې، دې دا ویلي چې دا خو په کوم جنګ کې نه ده نیول شوې، نو دا ولې دا رقم ته د سره دا رفتار وشو یا وده. دا د ده لپاره چې دا تاسو ته معلومه ده چې داعش یو تروریستي ډلې په حیث باندې په انګلستان کې رجستر د قبول او که څوک د یو د تروریستي ډلې سره ملګرتیا او کار کوي، نو هلته بیا هغه مجرم دی، قانون خلاف کار دی. نو دا ضرور نه دی چې نفر په جنګ کې اوسي. که ته د خلاف د قانون یو عمل کوي، قانون ستا په مقابل کې په عمل راځي او تا ګرفتاروي او تحقیق درنه کوي او تا نه پرېږدي چې هغه ترهګري ډلې که دننه او که بیروني هغې سره ته همکاري وکړي، دا جرم کې حسابېږي او ګرفتاره کېږي. د آخري پوښتنه یې دا ده چې د شهباز شریف او د اردوګان خبره چې ویلې افغانستان کې د همه شمول نظام جوړ شي، د ده نه دې هدف څه و؟ دې هدف د ده نه فشار راوړل په اسلامي امارت دي او بالخصوص د پاکستان. اردوګان خپل څنګ کې ودرو، دا خبره دغه د خوله نه په ده وکړله، که نه اردوګان دا خبره ورته نه کوي ځکه هغې روابط د طالبان سره ډېر ښه دي. خو پاکستان لپاره دی چې فشار په طالبانو راولي، نو د څنګ کې چې هر څوک ودرېږي، که د چین مشر ودرېږي هغه دا خبره کوي، که د ایران مشر دا خبره کوي، که د اردوګان ودرېږي دا خبره کوي. لپاره دی چې سیاسي او فشار په افغانستان باندې زیاتوي او داسې ښکاره کوي چې ګوره ټوله نړۍ موږ سره په دې کې هم نظره ده، تا کور کې ترهګري ده او د ترهګري باید د منځه لاړ شي، حکومت چې دا مطلق العنان دی دا باید آزاد شي او لوی نظام شي، امهګیر شي. نو دغه د یو سیاسي فشار لپاره دا خبره کړې ده. دا کوم بل زیات د کوم بله معنا نه لري او کوم بل شی لاسته راوړنه هم نه لري. لومړی د پرون ورځې د شپې هغه مهمه واقعه او حمله چې پر مجاهدینو باندې د پاکستان فوز په دیره اسماعیل خان کې کړې وه او ډېر ساعت جګړه روانه وه. په هغه کې د دیره اسماعیل خان والي ثاقب ګنټاپور د خپلو مجاهدینو سره د دغه حملې په مقابل کې سنګر ونیوه او د 3 ساعته ډېره شدیده جګړې نه پس حکومتي شاوخوا ته هم زیان او تاوان رسېدلی دی، خو د مجاهدینو کې خپله والي ثاقب ګنډاپور او د ده 7 تنه نږدې ملګري په شهادت رسېدلي دي. د ټي ډي پي د تحریک طالبان پاکستان د اعلامیې په اساس دوی ویلي دي چې دا یو ډېر لویه جګړه وه او د مجاهدینو لپاره ستره کامیابي وه او دا هم دا کړی دی چې دا ویاړ دی زموږ لپاره چې زموږ مشران د سنګر په اول کرښه کې خپل د مجاهدینو سره جګړې ته ځي او په هلته د شهادت جام نوش کوي او دی دا دغه کړی دی چې دغه مبارزه به په همدارنګې دوام لري او دا به په شان نه سپمیږي او دا به انشاءالله خپل د هغه کامیابۍ معراج ته رسیږي او دغسې مشران به زموږ په لومړي سنګر کې قرباني ورکوي او مجاهدین او دغه یرغلګر فوز ته به ماته ور نصیب کوي. دویم خبر 14 د فبروري شمالي وزیرستان ګړیوم ولسوالۍ د مجاهدینو او پوز ترمنځ جګړه د مازدیګر په وخت ونښتله. 6 پوځیان پکې وژل شوي دي.
او نور زخمیان دي. 2 تنه مجاهدین په نامه د دیوانه او ترابي هم په شهادت رسیدلی دي. 14 د فبروري جنوبي وزیرستان د شکتوی ولسوالي شکیبنگش خیل کلی کې د پوزي کلا باندې د اغزن تار لګولو پر وخت مجاهدینو يرغل وکړه، حمله پې وکړه. د دغه فوزي افسرانو چې اغزن تار لګاوه د دنه 15 تنه وژل شوي دي او نور شمېر زخمیان کړل شوي دي. 14 د فبروري شمالي وزیرستان غلام خان ولسوالۍ مستربل سیمه کې پر پوزي پوسه باندې د لیزر ټوپک په برید کې یو امنیتي کمره ویجاړه کړل شوې ده. همدارنګه په 15 د فبروري خیبر ولایت باړې ولسوالۍ تیرا میدان سیمه کې دغه نن سهار شاوخوا 10 بجې مجاهدینو په نظر سر پوستې باندې د سپکو او درنو وسلو حمله وکړه او ډېر شمېر پوځیان زخمی او وژل شوي دي. همدارنګه 15 د فبروري شمالي وزیرستان میرانشاه ولسوالۍ ټپي سیمه کې نن سهار هم د شنبې ورځ یعنی 15 د فبروري پوځ پر مجاهدینو باندې پراخه پوځي چاپه ووهله او د څلورو خواو نه د سیمه محاصره کړله او کوښښ کوو چې مجاهدین په حساب ټول له منځه ویسي. په ځوابي کاروایی کې مجاهدینو نه تنها چې دا جګړه د محاصرې په شا وتنبوله بلکې د مجاهدینو د بلې ډلې په ذریعه چې د دې عسکرو ته کوم اکمالاتي کاروان را روانو په هغه باندې چاپه ووهل شوله، هغه یې محاصره کړله او د ده په نتیجه کې 10 تنه عسکر وژل شوي دي، 7 تنه زخمیان دي او یو مجاهد شهید کړل شوی دی. د دې جګړې په دغه کې مجاهدینو نه تنها چې د هغې اکمالاتي موټرونه سوځولي او د منځه وړي ولکه کې اخیستي وو، بلکې یو ټانک هم پوځي ټانک هم خپل په ولکه کې اخیستی و چې پسته د سیمې د مشرانو په وساطت سره د هغې مجاهد شهید د جسد له سره چې د پوځیانو سره و د هغې په مقابل کې ټانک ورکړ شو او مجاهد جسد بیرته واخیستل شو د هغوی نه. همدارنګې 15 د فبروري دیرې اسماعیل خان کلاچې ولسوالۍ لوني کلي کې مجاهدین پر پوځي پوستې باندې د هاوان برید وکړ او هلته زیاته مرګ ژوبله اړولې ده. همدارنګې په 15 د فبروري چې نن غرمه شي خیبر ولایت باړې ولسوالۍ تیرا شلوبر زیارت سیمه کې په ټنډې پوستې باندې د دراسکوف برید وشو چې په دې وخت کې د اکمالاتي کاروان را روانو په هغه باندې هم برید وشو او هغه د خپل دغې لاندې ونیوه او په ده کې د دوی لویه مرګ ژوبله دوی ته واوښتله. دا و د جبهاتو د راپورونو. اوس راځو دې ته چې د دغې جنګونو چې په پاکستان کې روان دي د ده اغیزه پر افغانستان باندې څه ده. پاکستان چون ډېر وارخطا دی، نظم د لاسه ورکړی دی او نظام یې خپل دننه ګډوډ شوی دی، نو دی دغه تهمت نه تنها په سیمه کې بلکې نړیواله سطح افغانستان وایي او د دې لارې نه بهانې جوړوي چې تر څو پر افغانستان د یرغل ځان ته لاره جوړه کړي. څرنګه تاسو معلومه ده منیر اکرم د پاکستان سفیر په ملګرو ملتونو کې د دوشنبې په ورځ باندې دا خبره وکړله چې د داعش خراسان ډله په افغانستان کې ده، ټي ټي پی په افغانستان کې ده او بیلې په افغانستان کې ده او دا ټول پاکستان ته ګواښ دي. نو پاکستان د حق لري چې په افغانستان باندې هوایي او زمینی برید وکړي او خپل ځان نه دفاع وکړي. او موږ تاسو ګورو چې دا خبره همداسې نه ده. پاکستان عملا دغه بریدونو ته لاس اچولی دی او افغانستان کې دا حملې زیاتې شوي دي. یعنی څنګه چې په پاکستان کې حملې زیاتېږي هلته په پاکستان نظام ته ګواښ جوړېږي. دی عکس العمل دا دی چې غواړي دغه فشار کم کړي، په افغانستان باندې ګواښ او حملې کوي.
تاسو وکتل چې د کندز کې د بانک کابل بانک څنګه کې الته چاودنه وکړله او کم از کم 15 کسه پورې مړي او زخمیان الته پاتې شول او دغه برید ښکاره خبر وه چې د پاکستان په اشاره باندې د تاجکستان په همکارۍ سره داعش کړی او داعش ټریننګ ځای چې په پاکستان کې دی دا کوي. نو ښکاره خبر ده چې دی ټریننګ په خپله کوي خو تهمت پر افغانستان وي او په نړیواله سطح باندې دغه خبرونه د افغانستان په مقابل کې دوی ورکوي او افغانستان د خوانه د جواب کوم دغه نشته چې په نړیواله سطح دغه اسناد ورکړ شي او د جواب ورکړ شي. علت دا دی چې موږ په رسمیت نه پیژندل شوي او موږ دغه هلته نه لرو. بعد لاغې نه یو بله حمله تاسو وکتله چې د ښار جوړونې په وزارت کې وشوله او هلته یې مرګ ژوبله واړوله او بریدګر په خپله 2 کسه وو هغه ووژل شول او مخکې دې نه چې دا اقدام وکړي او ووژل شل خو په هغې دغې کې چې کوم دی بم ځان سره درلوده د هغې په نتیجه کې یو څه زخمیان په هغه منطقه کې پاتې دي. همدارنګې د جمعې په ورځ یعنې پرون په سمنګان ولایت کې د ایبک په ښار کې د جوی زندان په جومات باندې د لاسي بمونو په ترڅ کې یو حمله وشوله او دغه حملې په نتیجه کې خلک زخمیان او ټپیان شول او دا پیسې روغتون ته ورسول شول چې نن د سمنګان والي روغتون ته د هغوی لیدنو ته تللی او هلته هغوی پوښتنه یې وکړه او یو څه پیسې کومک یې هغوی ته وړی او د هغې د درملنې دغه یې ورسره هم کړی دی. نو دغه ټولې ښیي چې پاکستان لګیا دی لاس یې اوس دا کړی دی په افغانستان کې هم جګړو ته لمنه وهي حملې شروع کړي دي او دا حملې ښکاره خبره تاسو معلومه ده چې د داعش په ذریعه کېږي او داعش په پاکستان کې ټریننګ کېږي خو دوی په ملګرو ملتونو کې همدارنګې که تاسو فکر یې د چین سره روسیې سره او اوس چې د ترکیې رئیس جمهور پاکستان ته راغلی الته دوی دا اسناد ورته دغه کړل چې گویا په پاکستان کې چې کوم واقعیت کېږي د افغانستان لاس دی او افغانستان د ترهګرۍ ځاله ده او د اردوګان هم ورسره دا خبر وکړه چې ترهګري باید په هر شکل او چېرته چې د منځه ویوړل شي او د ده نه پاکستانیانو دا دغه وکړه. په عین حال کې د ترکیې نه بعضې داسې وسلې چې هغه پاکستان سره نه وي د هغې د خریداري دغه مو شو دی ویلي دا به په دې جګړه کې د تروریزم په خلاف دوی به دې نه ګټه اخلي او استفاده به کوي. دا و د سره جنگ سنگر نه خبرونه او د افغانستان کې د پاکستان لاسوهنې د ستاسو د پښتنو په سلسله کې یو ورور د ډاکټر نجیب د ژوندلیک متعلق او د هغې سیاسي کیریر په متعلق پوښتنه کړې ده چې هغه به زه مفصلا یوه برنامه د ډاکټر نجیب په ژوند او کړنو باندې تاسو ته وړاندې کوم انشاءالله بالکل هیر مې نه دی او دا به زه کوم. او دویم په نامه د عمر یو ورور یو پوښتنه را لېږلې ده پوښتنه یې 15 جزه لري نو هغې دپاره علیحده یو برنامه به کوم ځکه چې دی د پیوټن او د ټرمپ ممکنه لیدنه په عربستان سعودي کې په هغه باندې پوښتنه کړې ده ویلي چې دا ولې هلته کېږي دا هدف څه دي او د کې به څه دی ترلاسه راوړي د افغانستان متعلق به د نتایج څه وي. نو زه به په دې متعلق هم علیحده یو پروګرام کوم انشاءالله او د تبا تفصیلی ځواب ورکوم. د لیدونکو او اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو سلامونه او احترامات مې ومنئ. فاطمي صاحب دغه حملې چې په کندز او په کابل کې وشو آیا د دوی مخنیوی به وشي او که د دې کې به نور هم اضافه والی راشي؟ که چیرته اسلامي امارت خپل په لارتک کې تغییر راولي نو ښکاره په ده کې به کمی راشي خو که اسلامي امارت خپل په لارتک کې بدلون نه راولي او همدارنګې سر په کاڼي ولي او د ملت په مقابل کې او نړۍ مقابل کې ودرېږي نړۍ به ورته دا ګواښ جوړوي پاکستان به د ده نه ګټه اخلي او تاسو ته به دا ګواښ زیاتیږي او کمیږي به نه. خو که چېرته د ملت سره تاسو همغږي شئ او اواز نږدې کوئ بیا هېڅکله دا دښمن تر دې حده ستاسو منځ کې لاس نه شي اوږدولی. دښمن هغه وخت په دې کامیابیږي چې کله ستاسو منځ کې ناراضګي زیاتی او خلک خپل حاضرېږي چې ښه د حکومت زما خبر نه مني. دښمن چې راځي په ډېر ارزان او په اسانه خلک د هغه سره لاس یو کوي او د دښمن د وهلو د حکومت د وهلو لپاره دښمن سره همکاري کېږي او د حکومت وهي. نو دا که چېرته د اسلامي امارت خپل په حالت کې تغییر را نه ولي دا دغه به وهل ټکول به نور هم زیات شي. سول ورور وی
ولی زمونږ ګاونډیان زمونږ تعلیم اردو او ودانولو خلاف دي او ولی هیوادوال دوست او دښمن نه پیژني. اول خدا چې ولی هیوادوال دوست او دښمن نه پیژني دا علت دا دی چې دی یو پوهه کمه ده، تعلیم کم دی، علم کم دی، د تاریخ نه معلومات نه لرو، رڼاوالی نه لرو. بل دا دی غربت دی، اقتصادي نشتون دی، کار نه پیدا کېدل دي. دښمن د دنه ګټه اخلي، نو زمونږ خلک مجبور دي چې ورته ځي، نو د دوست او دښمن مسله ختمیږي او هلته شخصي منافع او د اولاد لپاره دغه کېږي چې هغه د دښمن په ګټه استعمالیږي. او ولې زمونږ ګاونډیان زمونږ تعلیم او زمونږ اردو او ودانول نه خوښوي؟ لپاره دی چې ودان افغانستان په خپو ولاړ افغانستان د دوی په ګټه نه دی، د دوی په ضرر دی او په همدې اساس دی چې دوی یو ضعیف افغانستان، بې سواد افغانستان، بې تعلیم افغانستان غواړي چې په اسانه پکې لوبې وکړي، په اسانه خلک په بیه واخلي او د هغې نه ګټه اوچته کړي. حسن علي ورور وایي چې د عایشانو پروژه د پنجاب د اردو پروژه ده چې مخته وړي. څو میاشتې رئیس د امارت اسلامي وزارتونه په نښه کېږي او دننه وزارتونو ته ننوځي. آیا امارت اسلامي نظام کې په داخل کې د دوی سره یو تعداد کسان همکاري کوي او د دوی وزارتو ته رسوي؟ لکه د غني په وخت کې چې مسلم یار یو خاص کس ونیول شو چې د داعش سره همکاري کوله. بالکل چې دولت کې همکار ونه لري دا کار نشي کولی. منګه تاسو چې په جمهوریت په وخت کې په د کابل د کیاین تر ششدرکه پورې عملیات کول دا بدون د وزارت دفاع او د وزارت داخلي کې د همکاري نه ممکنه نه وه. هلته زموږ افغانانو چې د اشغال مخالفو نو حکومت سره به همکاري کوله، د حکومت د دننه مجاهدین سره همکاري کوله او مجاهدین به هلته رسېدل او عملیات به کول. نظام کې دننه چې کس نه هیڅ کله ته داخل د ښار ته هغه منطقې ته نشي رسېدلی. نو ښکاره خبر ده د معذرت غواړم، ښکاره خبر ده چې د دننه وزارتونو کې او دولت کې د آیسای کسان دي، هلته دوی ته کار کوي او د هغې په ذریعه باندې دوی خپل همدغه طالبانو منځ کې ورننوځي او تر وزارتونو پورې، لکه څنګه د مهاجرینو په وزارت کې یا همدارنګې د شهرسازۍ په وزارت کې دوی دغه د لاسرسی وکړه، یا په بلخ کې دننه د والي د بلخ ځای پورې ورسېدل، یا په بدخشان کې قمندان امنیت ته ورسېدل او دارنګې دوی د خلک په انتحاري کې والوځول او مړه یې کړل. روح الله حیران ورور وایي دا ښکاره معلومه ده چې پاکستان او تاجکستان دا ډلې تیاروي. آیا امریکا په دې شر کې مداخلت لري؟ بالکل امریکا د نه بغیر پاکستان او تاجکستان دا کار نشي کولی، ځکه د داعش مصرف امریکا ورکوي، ټریننګ پاکستان او افراد ورته تاجکستان برابروي. نو دا ښکاره خبره چې دوی په دې شاته دي او دا د هغوی په همکاري کېږي، ځکه چې امریکا خپل اهدافو ته رسېدلو لپاره شخړه جوړوي. سرفراز خان ورور وایي چې استرالیا کې د بازار نوم بدلیدل دا په دې متعلق خبره وکړي. هلته ځینې زموږ تاسو د افغانستان هزاره ورونو دا دغه کړی چې د افغانستان د بازار چې دی دا په نامه د بامیان بازار باندې دغه کې هلته مسله د قانوني دغې ته جنګ ته لاړله، افغانان دغه مقابل کې ودرېدل او د دې مخنیوی وکړه. دا د چا هر چا خوښه ده، نو څوک قومي په لحاظ باندې، قبیلوي لحاظ باندې مخکې ځي او څوک په ملي لحاظ مخکې ځي، څوک د افغانستان نوم خوښوي، څوک خپل هغه ذاتي شخصي اغراض او هغه دغه کوي. خو حق هماغه چا سره چې لویه داعیه ولري، زموږ لویه داعیه افغانستان ده. دویمه برخه د سرفراز د ورور د پوښتنې دا ده چې ایران او افغانستان سره تړون کړی، د ایران موټرونه به افغانستان ته راځي او د ایران موټرونه چې دي هغه سټنډرډ او ښه موټرونه نه دي، ځکه افغانستان زیان کوي. قدرمن وروره افغانستان به قرارداد کړي خو په پټو سترګو به نه کړي. هلته مسلکي کسانی موټرونه پیژني، تجاران پکې داخل دي. تجار هېڅکله هغه مال نه راوړي چې خرڅ نشي، نو حتما د هغې مارکیټ ګوري، د هغې استحکام او دوام ګوري د پیسو په مقابل کې، او هغې ته مارکیټ کې خریدار ګوري. که چېرته دغه مسایل نه چې ته مارکیټ ورته ونه لري، مال د ښه مال نه، قیمت مناسب نه، څوک یې نه اخلي او هېڅوک خپل پیسې په غلط شي باندې نه سرمایه گذاري کوي. نو که د ایران د موټرونو سره کوم دغه قرارداد شوی، د ایران هماغه موټرونه دي چې د 40-50 کاله ایرانیان خپل استعمالوي او پکې ګرځي
او د خارج ناغي موټر کم راوړي. نو په دې علت سره که ایران کې کار کولی شي ولې افغانستان کې کار باندې شي کولی؟ خو چې قیمت مناسب خلک وشي اخیستلی، بل دی چې پرزې لاسرسی ورته وي که د ایران موټر د ایران نه پرزې په اسانه راځي، ارزانه راځي، نو خلکو ته په ارزانه د موټر لاس ته ورځي. اس نجیبي وایي چې طالبانو ته مشوره ورکړئ چې داعش نوم د په تلویزیونونو کې ډېر نه استعمالوي، دا د هغوی لپاره کمپاین کیږي. که ستاسو خبرې ته وګورو، دا ستاسو خبره تر یو حده صحیح ده چې د مخالف قطب د نوم چې تلویزیونونو کې اکثري کمپاین ورته کیږي، خو په عین حال کې که دا بل طرف ته وګورئ چې کله یو جنایت کیږي او د جنایتکار نوم وانخلئ نو بیا د کیږي. کله تاسو چې وایي چې دغه جنایت داعش کړی دی او داعش جنایتکار دی، خلک وژني، قتل کوي، قتال کوي او خلک له منځه وړي، په هغه صورت کې خلک بیداره کیږي او ځان ترې نه لرې ساتي، او که هغې جلب و جذب کوي بیا هغه جلب و جذب نه کیږي. احمد احمدي ورور وایي څرنګه چې له حدیثو او تاریخ څخه معلومیږي نور به امام مهدي صاحب هم ظهور کوي د دغو څو ملکونو د سقوط نه وروستو. دا ښکاره خبر ده چې کوم یو خبره چې اسرائیل کوي چې ګریډر اسرائیل، دا په حدیثو ثابته ده چې لوی اسرائیل چې دا کوم دعوه لري دا به جوړیږي، دا به اسلامي خاورې نیسي، دا به وسط پیدا کوي، دی به یو څه موده حکومت کوي. بیا پس له هغې نه د ظهور د مهدي علیه السلام د مسجد لپاره ډېره مرحله ده. دی لا تر اوسه پورې د غزې مسله نه ده حل کړې. دی به سوریه هم نیسي، لبنان به هم نیسي، عراق به هم نیسي، حتی مدینه او مدینې منورې ساحې به نیسي، او دا په احادیثو ثابته ده چې یهود به دا کار کوي تر دې حده چې ویلي چې د مدینې منورې ښار به ټول مسمار کوي. نو دا ډېر وخت دی، اوس خو مهدي راوتو ته وخت نه دی، ځکه دا مرحلې به کم از کم پیړۍ نیسي چې دا مرحلې طی شي او بیا د مهدي علیه السلام راشي. نو په دې ورځو کې چې تاسو وایئ چې دا خاورې هغه دی ونیولې او مهدي علیه السلام به راشي، دومره ژر نه راځي. اواره پټان ویلي دي آیا چین نه پوهېږي چې پاکستان ورسره د واخان کې لوبه کوي؟ بلکل وروره پوهېږي او ټول معلومات ورسره دي، مګر ملکونه د موقتي بعضې مسایلو لپاره لوی مسایل خپل له منځه نه وړي. په پاکستان کې د هغې لویه سرمایه ګذاري ده، د هغې لپاره احتیاط کوي، مګر اسناد ورسره موجود دي. پاکستان چې څه وایي هغې ته دوی غوږ نه ږدي او هغې باندې دوی اعتنا نه کوي. په همدې اساس باندې خپل کار هغې کوي، خو د پاکستان خبرو ته دونه غوږ نه ږدي، اما پاکستان کوشش کوي چې هغوی ته قناعت ورکړي. پس له دې زما به اصول دی چې که څوک خپل نوم واضح نه ښایي نو زه به د هغې پوښتنې ته ځواب نه ورکوم. هر څوک چې ښکاره راځي لکه یو انسان او لکه یو افغان غوندې خپل نوم دلته ښکاره لیکي، ځکه چې بله ورځ چې ما دا اصطلاح د دې استعماله کړې وه چې لکه سړي غوندې دا کار وکئ، په هغې باندې ځینې انتقادات راغلل او دوستانو دا انتقاد وکړ چې تا ولې دا خبره کړې، دا په غیر مستقیمه توګه تا ښځو ته توهین کړی، در حال چې دا د ښځو توهین پورې هېڅ کوم ربط نه لري. دا د افغاني یو اصطلاح وه، ما هغه اصطلاح توګه استعماله کړې ده، او دا د الله په خلقت کې دا شته دی چې سړی نسبت ښځې ته دواړه سره په قوت کې او په طاقت کې فرق لري. نو همده لپاره هېڅکله سړی د ښځې سره مقابله نه کوي. نو کوم سړی چې کوم بل سړي ته په مقابله راځي ورته ویل کېږي چې نارینه غوندې راشه، یعنې ځان د بلې نظیفې نازکې طبقې سره مه برابروه. او په دې کې خدای ناخواسته د بل چا ته د توهین یا دغه نه پکې شی نغښتی و او نه کوم اشاره شوې وه. او که څوک دغه انتقاد لري نو دی چې کوم انتقادات د غربي قوانینو نقطې نظر نه کوي، په همدې غربي نړۍ کې چې اوسېږي چې دلته د ښځو ته څومره حقوق ورکړل شوي دي، په دغه نړۍ کې حتی په لوړه سطحه باندې لوی لوی شخصیتونه کله چې خبرې کوي دا د ښکاروي په یو جمله استعمالوي لکه وایي چې بی ا مان، سړی اوسه. نو دا که چېرته دا معنا کوي دا هماغه جمله ده چې افغانان استعمالوي چې که د هغې نارینه غوندې میدان ته راشه ټیکری مو په سره. او دا دنه مطلب دا نه دی چې د توهین د ښځې دی، خدای ناخواسته ښځې ته توهین نه دی، د هغې عزت د هغې شان په خپل پزي کې دی، د هغې لطافت او نزاکت مسله ده چې هېڅکله یو نارینه د ښځې سره که یو نارینه د ښځې سره مقاومت هم وکړي، مقابله وکړي، نو خلک که ښځه څومره ملامت هغه نه ملامتوي، سړی ملامتوي. لپاره دی چې نارینه ته خدای قوت ورکړی دی، هغه د میدان د جنگ لپاره یې ورکړی دی، او ښځې ته لطافت او دغه ورکړی دی، قوت ورکړی لپاره د دې چې کوم کار چې ښځه کولی شي نارینه نشي کولی، کوم کار چې نارینه کوي ښځه نه. زما اشاره هرګز اخواته نه وه. دا دوستانو
په غلطه طرف ته وړې وه او په هغې بابت کې ما خپل د وضاحت داسې دا کړی دی. ډېر دوستان سره مې خبرې مو کړلې. هغې ما ته اکثرا دا مشوره راکړه چې د وضاحت هم ضرورت نشته. دا اصطلاح په افغانستان کې عام ده او په نړۍ کې حتی په دغه غربي نړۍ کې چې دوی ورته دومره مترقي وي او د الله نه هم د دوی توبه نعوذ بالله ځان ته برتر ګڼي. حتی د دوی په دغه پیشرفته ټولنه کې دلته هم دا اصطلاح شته چې خبره کېږي یو سړی خبره کوي نو ورته وایي چې سړي غوندې خبره وکړه. یعنې اصطلاح هماغه ده، خو صرف دا دی چې موږ هسې انتقاد خوښېږي چې ځان په یو رقم مطرح کړو او یو خبره وکړو چې دا ولې داسې شوې ده، در حال چې د هغې عمق ته سړی لاړ شي مطلب د هغې نه او د یو عادي خبرو نه جنجال جوړول کوم ګټه نه کوي او دکې د ښځو د حقوقو مسله هم پکې دخیله نه ده چې خدای ناخسته د هغې ته کوم شانتې کوم لکه یا کوم دغه شوي. زه په خپله د ښځو د حقوقو د مدافعینو نه یم. دا 3-4 کاله شو ته همدې لپاره مبارزه کوو چې دوی ته دا کوم حقوق چې الله او رسول ورکړي دي هغه ورته ورکړل شي، نه هغسې چې فرضاً کوم شی چې الله په قرآن کې نه ویلي موږ هغه وکړو. فرضاً که الله او رسول دا ویلي دي قرآن کې واضح دي، د آیتونه دي د میراث معلوم دي چې ښځې ته څومره ورکړل شي او سړي ته څومره ورکړل شي. که موږ فرضاً ښځه او نارینه د الله د قانون خلاف برابر کو نو الله خو په هغې بیا د کېږي ته زما نه بهتر پوهېږي چې ته نارینه او ښځې ته ما ته ویلې دې ته نیم ورکړه دې ته پوره ورکړه، ته ورته وایې چې نه زه دواړو ته یو شی ورکوم لپاره زه ډېر عاقل او ډېر منطق مې ډېر اوچت دی. د الله په حضور د ستا منطق او عقل اوچت نه دی. الله چې څه پوهېږي هغه بهتر پوهېږي. دا حق پلار او مور ته ورکړی دی چې کوم اولاد ته که وغواړي زیاته برخه ورکړي ورکولی شي. که چېرته مور او پلار مړه شي کولی شي چې اولاد خپل په منځ کې ووایي چې فرضاً موږ دا شی مساوي شو، دا د هغې کار دی، حق دی. مګر که یو پلار پاسېږي وایي چې نه زه خپل لور او زوی ته دواړو ته یو حق ورکوم نو دلته دا معنا دا ده چې دا وایي چې یعنې الله نه زه بهتر پوهېږم. نو دا د الله نه بهتر هېڅوک نه پوهېږي، الله بهتر پوهېږي او هغه خپل په بشر باندې ظلم نه کوي. دواړه مخلوق دی، ښځه او نارینه دواړه مخلوق دي او دواړه یکسان پیدا کړي دي په تفاوت د جیولوژیکي او بیولوژیکي او فیزیکي چې هغه تفاوتونه په وجود کې شته دی. ښځه نسبتاً هغه توانایي نه لري سړی لري. همدغې لپاره د نړۍ په سپورټس کې که تاسو وګورئ کوم اندازه چې یو شي کې سړو ته تعینه ده ښځو ته نه ده تعینه، ځکه ښځه هغه توانایي نه لري. که یو نیزه یو سړی غورځي یو نیزه ښځه غورځي هغه خپل په فیلډ کې قهرمانه ده خپل، مګر د هغې اندازه معلومه ده. په منډه کې همداسې ده، په اوبازۍ کې همداسې ده، په هر نوع شي کې معلومه ده. ځکه خو ښځه او نارینه سره مقابله نه کوي. فرضاً ګولبرګ چې دی که چېرته هغه تاسو راولي هغه خپل په سړو په دغه کې قهرمان دی، او که ښځې به قهرمانې دي هغه خپل په فیلډ کې قهرمانې دي. که هغه قهرمان د ګولبرګ په مقابل کې راولي هغه یو دقیقه هم نشي ټینګېدلی. لپاره دی چې د ده قوت فرق کوي. که هغه 5 قهرمانان هم راولي د دې یو ګولبرګ سره مقابله نشي کولی. نو همدا علت دی چې دا د الله تعالی دغه دی فرق لري. نو دلته که موږ دا وایو چې ولې ګولبرګ د ښځو سره دغه نه کوي، دا د هغې بې عزتي او بې احترامي کوي لپاره دی چې دا نه حاضرېږي. نه، دا د خلقت د خدای دی. نارینه باید د ښځې احترام وکړي. د ښځې دغه چې دی هغه توانایي نه لري او په همدې اساس نارینه دی. او دغه اصطلاح په نړۍ کې عام ده، په غرب کې او په شرق کې، چې یو کار که نارینه کوي که فرضاً ښځې سره دغه شي مقابله کې شي ورته وایي سړی اوسه ځان نه ښځه مه جوړه. دلته مطلب د ده نه دی چې ښځې بې احترامي کوي، بلکې دا وایي چې ښځه هغه توانایي نه لري چې هغې سره مقابله کوي. تا ته خدای زیات قوت درکړی، خپل قوت نه غلطه استفاده مه کوو. او ما هغه ورځ چې دا ویلو چې خپل نومونه ولیکئ او سړو غوندې میدان ته راشئ، او دا خبر مې زمین کې کړی چې ملا هیبت الله غوندې مخ مه پټوئ. نو خلکو هغه یو کلمې رااخیستې وه چې ښځو غوندې دې ویلې، خو دې ته یې نه وکتې چې ما ملا هیبت الله هم پکې یاد کړی و. نو دا باید تاسو دې ته متوجه اوسئ چې ما دا که چېرته هلته هغې ته توهین و، خو بیا دلته هم توهین و. خو هدف د توهین نه نه و، هدف د دې نه و چې تاسو ولې مخونه پټوئ راشي. نو زما دغه به دی پس د دې چې زه څوک خپل نوم نه لیکي زه هغه پوښتنې ته ځواب نه ورکوم. که زمونږ خویندې دي او که زمونږ ورونه دي خپل نوم ولیکئ، راشئ، هر رقم پوښتنه یي انشاءالله
چې زما عقل او منطق په کار کې جواب به درکوم، چې کار نه کوي زه به ځم معلومات به کوم او جواب به درکوم. که دینی مسئله عالم نه به پوښتنه کوم، که ساينس مسئله دی یو ساينسپونه به پوښتنه کوم. زما چې کوم زما د علم نه بیرونی هغه به زه پوښتنه کوم، تاسو ته به جواب درکوم. د لیدونکو اوریدونکو ګرانو هیوادوالو سلامونه او درنښت مې ومنئ. وعدې سره سم د جهادي خبرونه چې پرون مې نو درکړي هغه ستاسو حضور ته وړاندې کوم سره د ځینې وړوکو تبصرو چې انشاءالله خدای وکړي چې ستاسو د قبولۍ وړ وګرځېږي. اول دوه خبرونه د پاکستان کې د جهادي ډلې د مشرانو یعنی د حافظ ګل بهادر او همدارنګې د مفتی ابو منصور عاصم دوه مهمه خبرې دي چې دا ستاسو حضور ته وړاندې کوم. د ټي ټي پی مشر یعنی غزوة الهند مشر حافظ ګل بهادر ویلي چې ډلې خلک د سره یوځای کیږي او جهادي ډلې ورځ تر بله پیاوړې کیږي او د خیبر ایجنسي نه مفتی مزمل صاحب د تحریک غزوة الهند سره داخل شوی دی او د مفتی حافظ ګل بهادر نه بیعت اعلان کړی دی. او څرنګه تاسو ته معلومه ده تیره اونۍ چې موږ اعلان وکړ حافظ ګل بهادر بیا د دغې سره بیعت لري د مفتی ابو منصور سره، نو دا ډلې سره یوځای شوي دي او مفتی ابو منصور عاصم ویلي دي چې ګروپونه ټول سره یوځای کیږي، نظامی عسکري او سیاسي قوتونه زمونږ لا پیاوړي کیږي او د دغه پیاوړتیا او کامیابی ګڼي چې زمونږ ورځ تر بله ترلاسه راځي. د لپاره یو اړین کمزرین اصول چې دي هغه دا درې ټکي دي چې هغه ویلي چې اتحاد او اتفاق خپل منځ کې وساتو، له غیر شرعي کړنو نه ځان وژغورو او ځان وساتو او په همدارنګې دریم رجوع الی الله ته وکړو چې هر حکم دی الله هغه ته رجوع وکړو او خلک ونه ځورو، یعنی غیر شرعي کړنو نه ځان وساتو او خلک ونه ځورول شي او دا درې ټکي دغه کړي دي او د دې نه دا ښکاره کیږي چې د جهادي ډلو د پیاوړتیا د وجې نه دا بیانونه ورکړي دي او دا ښکاره کوي چې خلک علما او خلک لګیا دي د دې ډلو شاته ودرېږي او ورځ تر بله دا پیاوړي کیږي. همدارنګه څنګه چې تاسو معلومه ده د لکي مروت په سیمه کې پرون موږ تاسو ویل چې جهادي قیام شوی او د جهاد اعلان وشو د نظام په خلاف او خلک ودرېدل. همدارنګه د لکي مروت نه پس پرون د بنو په دغه کې اقوام سره راټول شول او د نظام په خلاف د بغاوت دغه وکړه او ویل چې لوی انقلاب ته ضرورت دی او د دې لپاره باید مزاحمتي احتجاجونه او هړتالونه وشي او دغه هړتالونه کې به شټر ډاون هړتال به چې په دې جمعه کې به شروع کیږي او د جمعې د مانځه نه پس به د آینده لایحه عمل به د خلکو په حضور کې دا تصمیم بنیول کیږي. یعنی دا درې خبرونه د عوامي خبرونه دي، ملکی خبرونه دي او د جهاد د پیاوړتیا په هکله خبرونه دي. د عملیاتو په ترڅ کې په 18 د فبروري د شپې په مهال د شپې لخوانه ولایت باجوړ لوی ماند ولسوالۍ کې د کمرسر په سیمه باندې په پوځي پوستې باندې حمله شوې ده او زیات مرګ ژوبلې پوځیانو ته اړولې ده. په 18 د فبروري د ماسپښین په وخت 1 بجه د سویلي وزیرستان سراروغ ولسوالۍ کې په پوځي دغه برید شوی او د هغوی امنیتي کامره ویجاړه کړل شوې ده. همدارنګه په همدغه سیمه سویلي وزیرستان کې اعظم ورسک ولسوالۍ کې پوځ به چاپه ووهله پر مجاهدینو، هغې جوابي کاروایي وکړه. د دې په نتیجه کې عسکر وژل شوي دي او ژوبل ټپیان شوي دي او یو موټر هم ویجاړ کړلی شوی دی. په 18 د فبروري باجوړ ولایت ناوګۍ ولسوالۍ چارمنګ سیمه کې هاشمسر په منطقه کې یو ډرون را نسکور کړل شوی دی او همدارنګه په 19 د فبروري یعنی نن ولایت مومن او د پندیال ولسوالۍ کې د راپور ورکړی چې 13 شپه یعنی په 18 د فبروري باندې د وزیرو په سیمه کې اړوند
پر شانی پوستې او پر دفاعي پوستې دوه پوستو باندې لیزر سپوکو او درنو وسلو باندې حمله شوې ده او دغه پترس کې د اف سی ډیر شمیر عسكر وژل شوي دي او ټپیان کړل شوي دي. همدارنګه په بلوچستان پر برخان سیمه کې نامعلوم افرادو پر پوځیانو باندې حمله کړې ده و وطن پنجابي پوځیان وژل شوي دي چې هغه ځان ملکی خي. خو تاسو معلومه ده چې بلوچستان ته ملکی پنجابیان کله نه ورځي، دا د ملکیانو په لباس کې پوځیانی هغه یې پیژني، نو ځکه دا وژلې دي. دا جهادي خبرونه. راځم د نړیوالو خبرونو په هکله. تاسو مې پرون ویلو چې په عربستان سعودي کې د امریکا او د روسیې ترمنځ ناسه ده چې په راتلونکي د ټرمپ او د پوتین د ناسې لپاره به لاره همواري شرایط به ورته جوړي او دواړه وزیران خارجه به سره خبرې کوي او په دې ناسه کې زلنسکي ته دعوت نه ورکړ شوی، نو هغه ځکه سعودي نه بیرته دوبۍ ته مایو سره وګرځېد او ویل چې پاینده کې دوی سره به په دې برنامه کې ګډون نه کوي. دغه ناسه کې پر مسایلو خبرې وشولې، ډېر تصمیمونه ونیول شول او دوی ویل چې دا به آخري ناسه نه کېدی چې دوی کوم بل ډول ناسته هم سره وکړي تر څو چې دا لاره شرایط دوی آماده کړي. څنګه چې تاسو معلومه ده د ډیپلوماسي کې همداسې وزارت خارجه ټول شرایط آماده کوي، قرارداد جوړیږي، بیا رئیس جمهوران راځي په هغې باندې اتفاق کوي او امضا کوي. نو دوی دا میدان ورته جوړوي، بیا به ټرمپ او پوتین به عربستان سعودي ته ځي او هلته به بیا دوی دغه د یوکراین په مسلې باندې نهایي امضا به سره کوي. اول پخلی د وزیرانو ترمنځ کیږي. دویمه خبره دا ده چې کله اروپایي ټولنې وکړه چې امریکا خپه ویستله د دوی نه او اوس دوی په ستونزه کې دي، نو مکرون هم هغه څوک چې ډېر مخالف د روسیې او د یوکراین په قضیه کې، نو هغې ویلي چې هغه غواړي د پوتین سره وګوري او د یوکراین په قضیه ورسره خبرې وکړي. نو دا ښکاره کوي چې اوس اروپا هم په ځان پوهه شوې ده او دغه مشکل ته متوجه شوې ده. د ده لپاره اوس دی هم غواړي چې په دې صحنه کې راننوځي او ځان بیرون پرې نه دي، ځکه چې دا موضوع هغوی لپاره مهمه ده. ځکه انګلستان دا ویلي چې امریکا نه راځي، موږ باید پوځونه ولیږو یوکراین ته، د هغې مخالفت جرمني او ایټالیې وکړه. او تاسو که یاد ما پرون برنامه کې تاسو ته ویلي چې جرمني به هېڅکله د ناتو او د دې جنګونو مسؤلیت په غاړه وانخلي، ځکه ټول بودجې بیا په ده راځي. او ایټالیا او فرانسه ما تاسو ویلي د توانایي نه لري. نو انګلستان دا پیشنهاد کړی، خو دوی دوه ټولو رد کړی دی او دوی به دا ویل چې دوی به د جنګ ته نه ورننوځي. د دوستانو د پښتنو په ترڅ کې د دوه ورونو پښتنې یو سان دي، د ابو هارون ورور او د محاس صافي ورور، چې دواړو پښتنه یکسان ده. دا پښتنه کړې ده. محاس صافي لیکلي دي چې خلیفه صاحب ډېر سفرونه وکړل د څه لپاره، او ابو هارون لیکلي چې خلیفه حقانی برادر مولوي برادر او د عباس ستانکزي بهر ته سفرونه او د خپل منځي اختلافاتو کې آیا دا قصه څه ده؟ آیا دا د خپل منځي اختلافاتو نښه ده یا د دې هدف بله دغه دی؟ تاسو معلومه ده په دې حق باندې ما کافي پروګرام کړی دی، دا موضوعات ما تشریح کړي دي، خو د دوستانو د اطمینان لپاره یو ځل بیا وایم چې د خلیفه صاحب د سفر نه خو تاسو خبر وئ چې د هلته لاړه، د آیسای د مشرانو سره یې ولیدل، د CIA د مشرانو سره یې ولیدل، د سیمې د ملکونو د هلته د استخباراتو سره یې ولیدل. دا ناستې د افغانستان لپاره ډېرې مهمې دي، د امریکې سره دا روابط ډېر مهم دي او د افغانستان کې دغه موجوده مشکلاتو په هکله دوی خبرې کوي، تر څو چې کوم تبلیغات پاکستان کوي، نور ملکونه کوي، د ترهګرۍ د ده مخه ونیول شي او افغانستان د ثبات لپاره لاړ شي او کومې غوښتنې چې نړیوال لري په هغې باندې بحث وشي او ممکنه کوم تغییر چې د نظام د ننه راځي په هغې باندې هم دوی خبرې کوي. نو په دې بابت کې که خلیفه صاحب تللی دی او که همدارنګه ملا برادر تللی دی، دوی په همدغه سلسله تللی دي. تاسو معلومه ده چې خلیفه تکلیف او مریضي هم درلودله، د هغې علاج مسله هم وه. بل دا و چې هلته میندرې مورې هلته وه، د هغې لیدلو مسله هم وه. په عین حال کې دغه سیاسي مسایل هم دوی هلته مخکې ویوړل او په دې باندې بحث وشو
او د په رڼا کې څنګه چې ماته معلومات دي چې یو دوست سره ما خبرې وکړې چې هغه د خلیفه صاحب سکرټر سره پرون خبرې کړې وي نو هغې ویلي دي چې پنجشنبې په ورځ یعنې سبا کېدای شي دی بیرته وطن ته عودت وکړي او راشي وبګورو که راغی هم به تاسو ته اطلاع درکو او خپله به هم خبر شئ او که نه بیا به نه راتله د هغې علت به هم تاسو ته موږ په دې بابت کې وشو ویلی دویمه پوښتنه د زموږ د سولو ورور ده چې زموږ جهادي مشران د پاکستان او ګاونډیانو په مقاصدو نه پوهیږي او که پوهیږي نو ولې خوار ملت تباه کوي د دې ځوابونه ما بار ورکړي دي دوستان چون برنامه نه ګوري اکثر پوښتنې تکراری راځي زه مجبور یم یو ځلې د هغې ذکر دوباره تاسو ته وکړم جهادي مشرانو د ګاونډیانو په لاس لوبېدل تاسو ته معلومه ده چې افغانستان د تباهي باعث وګرځېده دا نه ده چې دوی نه پوهېږي دوی پوهېږي کله چې مسایل شخصي شي ذاتي شي بیا هلته دی غلام شي او غلام چې شي هغه بیا دا مسایل اوس تاسو ته معلومه ده تر څو چې طالبان جنګېدل په نظام کې چې څومره د شمالي تروالې خلکو که د پنجشیر نه که د تخار نه مزار نه بدخشان نه دی ټولو به یا فرضاً که د ننګرهار او قندهار نه مو چې جمهوریت کې وو دی به ویلې چې پاکستان په افغانستان کې مداخلت کوي دا زموږ غټ دښمن دی اما په مجرد چې نظام سقوط او که امریکایان ووتل دی ټول اسلام آباد کې کوز شول او هلته اوس د اسلام آباد د یوغ لاندې د هغې د اشارو لاندې لګیا دي برنامې جوړوي د افغانستان لپاره او د سیمې لپاره او دا ښکاره یعنی هغه کوم څه چې دوی ویل هغه یې هیر کړل نه چې پاکستان سره مرسته کوي وایي چې دې کې کم دا نشته تاسو به یاد چې خالد پښتون یو پخوانی خاین یو غل دی والی ولکه چې د خاندار یا کوم څه شی و چې د هغې سوانح هغه ورځ چا ماته راولېږلې چې دا خو د ډېر جنایتونه کړي دي هلته نو که وخت و انشاءالله یو ورځې به په دې برنامه بیا وکړو چې د سړي څومره جنایتونه کړي دي د زندانو د شرابو زناو د مسایل ډېر شان دوستانو راته معلومات رالیږلي دي نو دغسې کسان دي دغه خالد پښتون هغه ورځ ویلې چې د پاکستان سره ناسته او خبرې کول دا کوم ګناه نه ده او دا د افغانستان د ژغورنې لپاره کوي نو بیا کله چې افغانستان اشغال او ژغورنې ته دی کار نه کاوه کله چې طالبانو د افغانستان ژغورنې ته کار کوو دی په هغې باندې ویلې دا غلط کار کوي نن چې افغانستان کې یو د افغانستان د خپل د خلکو حکومت د پردي نشته دی درست دی چې د پاکستان او د آی اس آی د ایران د دې لاسونه دي د دې مخنیوی به وشي خو یو لاس یې دا خلک هم اوس دي او دوی مداخله کوي نو دا ستاسو د پوښتنې ځواب ډېر مختصر دی دوی پوهېږي مګر دوی په پوهې سره هم نه پوهېږي لپاره دی چې د دوی ذاتي ګټې دي او کله ذاتي ګټې چې راشي بیا دوی سترګې پټوي وطن خرابوي او همدا علت دی چې 50 کال افغانستان په جنګ کې دی هیله ده چې برنامه وګورئ خوښه کړئ او دوستانو سره شریکه کړئ تر بل برنامې تاسو په لوی رب العزت سپارم وما علینا الا البلاغ